بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه دی. سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم خاص د الله تسبيح ویلی دا هر هغه سیز کم چې په اسمانونو او زمکه کې دی او هم هغه غالب او حکیم دی. هو الذي اخرج الذين كفروا من اهل الكتاب من ديارهم لاول الحشر ما ظننتم ان يخرجوا وظنوا انهم مانعتهم حصونهم من الله فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار هم هغتي چې اهل کتاب کافرانی په اول حشر کې داوی د کورونو نه بهر اوستل ستاسو دا ګمان هرگز نه وو چې هغوی به اوزي او هغوی هم دا گمان کرے وو چی دا غوی قلاگانی با هغوی دا اللہ نا بچ کری لیکن اللہ دا داسی طرف نا پا هغوی راغے چی دا غی طرف نا دا غوی خیال هم نا وو هغو دا غوی پا زلونو کی روب واچا وو نتیجہ داشوا چی هغوی پخپلا پخپلو لاسونو هم خپل کورونا بربادول او دا مومنانو پا لاسونو هم بربادول نو عبرت حاصل کرے اے دسترگو خاوندانو. ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الاخره عذاب النار کچری اللہ دہوی په حق کی بے وطن کے دل نوی لکلے نہم په دنیا کی بے ورلا عذاب ور کڑے وے او په اخرت کی خو دہوی دپارا د دوزخ عذاب ہسی ہم دے. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب دا ټول هرڅه په دې وجه وشوه چې هغوی د الله او د هغه د رسول سره مقابله وکړه او سوک چی دا اللہ مقابلہ کوی اللہ غلا پس زاور کولو کی دیر سخت دے. ما قطعتم من لینت او ترکتموها قائمتا على اصولها فبئذن اللہ وليخزی الفاسقین تاسو چی دا کجوری کمی ونی پریکڑے یا مو پخپل جوڑو باندی ولاری پریخو دلے دا هر څه خاص د الله په اجازت سره وو او الله دا اجازت زکه ورکړو چې فاسقان خلق خوارو زلی لکړي. وما افاء الله على رسوله منهم فما اوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير او کم مال چی اللہ داوی دا قبضے نہ راویستو او خپل رسول تی واپس کرو پاغے باندی تاسو خپل اسونا او خپل اخان ندیس غلولی بلکہ اللہ پا خپل خوخ سرا خپل رسولانو لا پا خلکو باندی غلیبا ورکوی او اللہ پا ہر سیز باندی قادر دی. ما افا اللہ علی رسوله من اہل القرى فللہ وللرسول فَلِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ كَيْ لَا يَكُونَ دُولَةً بَيْنَ الْأَغْنِيَاءِ مِنْكُمْ
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. کم مال چې الله د دې کلو د خلکو نه واپس خپل رسول ته ورکړي، هغه د الله او د رسول او د رشتدارانو او د یتیمانانو، مسکینانو او مسافرانو د پاره دی، خاص د دې غرض د پاره چې هغه صرف تاسو د مالدارو خلکو په منځ کې نه تاویږي. او سچی رسول تاسو له درکړي هغه واخلی، او چې د کم سیز نه تاسو منع کوي دا هغې نه منع شئ. د الله نه ویریږئ، بے شکا اللہ سخت سزا ورکون کے دے. للفقراء المهاجرین الذین اخرجوا من دیارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون. دهغه غریب مهاجرینو د پاره دی چې هغوی د خپل کورونو او جایدادونو نه استلې شوې دي. دا خلک د الله فضل او د الله رضا غواړي، او د الله او د رسول مرستې ته ملا تړلی اوسي. هم دا رښتینی خلک دي. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. او دغ مال دهاغ خلق دبارهم ده جهغوی ده مهاجرین دراتلو نمخ کی ایمان راوڑے وو، او په دارالحجرت کې اوسېدل. دوی د هغه خلکو سره مینه کوي چې هغوی د دوی ځای ته په هجرت راغلي دي، او هر څه چې مهاجرینو له ورکړی شي د هغې هیڅ حاجت هم دوی په خپلو زړونو کې نه لري، او په خپل ځان باندې نورو له ترجیح ورکوي اگر چې په خپل هم محتاج وي. حقیقت دا دی چې کم خلک د خپل زړه د تنګسیانه بچ کړی شو، هم هغوی فلاح موندونکي دي. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. او دغه مال د هغه خلکو د پاره هم دی چې هغوی د دوی نه وروستو راغلي دي، او وایي چې اے زمونږ ربا، مونږه او زمونږه هغه ټول رونه وبخې چې هغوی زمونږ نه مخکې ایمان راوړی دی، او زمونږ په زړونو کې د مؤمنانو د پاره بغض پیدا نه کړې. اے زمونږ ربا، ته ډېر مهربان او رحم کوونکی یې. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. تا اونلی دل هغه خلک
چې د منافقت لاري اختیار کړی دا هغوی خپلو کافرو اهل کتاب ورونو ته وایي کچری تاسو وستلې شوی نو مونږ به هم در سره اوزو او ستاسو په معامله کې به مونږ د چا خبره هرگز نه منو او که ستاسو سره جنگ شو نو مونږ به ستاسو امداد کوو لیکن الله گوا دے چې دا خلق بالکل دروغجن دی لئن اخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون کو هغوی اوستلی شو نو دوی با داغوی سر هرگز نوزی او کو داغوی سر جنگ شو نو دوی با داغوی هرگز امداد نکوی او کو امداد اکڑی هم خو پشا با تختی او بیا با ده زینا سے امداد نمومی لأنتم اشد رهبة فی صدورهم من اللہ ذلك بأنهم قوم لا يفقهون د دوی پزلونو کی د اللہ نا زیادا ستاسو نا یرا پرتدا زکه چې دوی داسې خلق دي چې هیڅ پوه نه لري لا يقاتلونكم جميعا الا في قرى محصنه او من وراء جدر باسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون دوی به هیڅ کله په جمع سره په کولاو میدان کې ستاسو سره مقابله او نکړي کو جنگ کوي هم نو په قلابند کلو کې به ناست وي یا به د دیوالونو شاته پټ وي دوی په خپل منځ کې د یو بل سره په مخالفت کې ډیر سخت دي تو په دوی دا ګمان کوي چې ټول یو ډله ده لیکن د دوی زړونه د یو بل نه جدا جدا دي د دوی دا حال په دې وجه دی چې دوی بے عقل دي كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال امرهم ولهم عذاب اليم دوی د هغه خلکو په شان دي چې د دوی نه لږ مده مخکې د خپل عمل مزه سکلی ده او د دوی د پاره دردناک عذاب دی كمثل الشيطان اذ قال للانسان اكفر فلما كفر قال اني بريء منك اني اخاف الله رب العالمين د دوی مثال د شیطان پشان دی چې هغه اول انسان توائی چې کفر وکړه او چې کله انسان کفر وکړي نو بیا وایي چې زستا ذمہ دار نه يم زه خدا الله رب العالمین نه یریږم فکان عاقبتهما انهما فی النار خالدین فیها وذلك جزاء الظالمین بیا به د دوانو انجام داوی چې د همیشه د پاره به دوزخ ته لاړ شي او د ظالمانو هم دا جزا ده یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبیر بما تعملون اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د الله نه ویرې گئے او هر سړی دی دا وګوري چې هغه د سبا د پاره څه سامان تیار کړی دی د الله نه یره کوي یقینا چې الله ستاسو د عملونو نه خبر دی کم چې تاسو کوي ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون دهاغ خلق پشان مکے گئے چاہوئی اللہ حیر کرو نو اللہ داغوئینا خپل نفسو نا حیر کرل ہم دا خلق فاسقان دی
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون دوزخ تتلون کی خلق او جنت تتلون کی خلق حس کل یوشان نشکے دے جنت تتلون کی خلق پا اصل کی کامیاب خلق دی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون کچری مونږ دا قرآن په یو غر باندې هم نازل کړی وې نو تا به لیدلې وې چې هغه د الله د یری نه عجزی کوي او ټوټې ټوټې کیږي دا مثالونه مونږ خلکو ته د دې غرض دپاره بیانوو چې هغوی په خپل حالت باندې غور وکړي هو الله الذی لا اله الا هو عالم الغیب والشهاده هو الرحمن الرحیم هغه هم الله دے چې داغونه سیوا بل معبود نشتا پټ او ښکارا د هر سیز نه خبردار دے هم هغه بخون کے مهربان دے هو الله الذی لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هم هغه خاص الله دے چې داغن سوا بل معبود نشتا هغه بادشاہ دے ډیر پاک دے سراسر سلامتیا دا امن ورکون کے دے ساتون کے دے پٹولو غالب دے خپل حکم پزور جاری کون کے دے او پا حقیقت کی لوئی دے پاک دے اللہ دہاغ شرکنا چدا خلقی کوی هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم هم هغا الله دے چې د پیدا وخت منصوبه جوړون کې دے او داغه چلون کې او داغه مطابق شکل جوړون کې دے داغه د پاره ډیر خخ نمونه دی په اسمانونو او پزمکه کې هر سیز داغه تسبیح وایي او هغا غالب دے او حکمت والا دے